بسم الله الرحمن الرحیم. عزتمندو، دا جیل برو تحریک چې کوم خبر روانه ده، نو په دغه کې ډیر خلک داسې دي هغوی صرف د پولیسو ګاډي ته وروخیږي او یو څو تصویران وباسي واپس راکوشي وتښتي. یعنې جیل یې خوښ نه دی خو صرف یې تصویران خوښ دي. نو چې تاسو په خپل مشر باندې دومره فخر کوئ او د هغې خبره تاسو منئ، نو تاسو له خدا نه دي پکار چې صرف تصویر وباسئ او بیا منډې کې بیا جیل ته مه ځئ. دا جیل برو تحریک دی که تصویر برو تحریک دی؟ او بل خبره دا ده چې د جیل ته تلل دا خو یو طرف ته سزا ده، یو طرف ته خدای یو عذاب دی. خلک وایي یا الله موږ دا تاڼونه وساتئ، د دغه جیلونه مو وساتئ، او دا خلک دغه جیلونه او دا تاڼې غواړي، یعنې د الله پاک عذاب په زوره باندې غواړي. او بیا هغه غریب کس چې د هغې به د روټۍ درک نه لګي او هغه به چې کوم دی مخکې کېږي، او چې کوم مشران دي هغوی به وروسته کېږي، هغوی په خپل کورونو کې په آرام ناستي او ته منډې تړلې ویې او چې کوم دی جنډه به در اغوستې اوازونه به کې. خپل غریبۍ ته وګوره، خپل حالاتو ته وګوره. دا خلک تاسو لوبئ، دا خلک په تاسو باندې لوبې کوي. ته مخکې جیلونو ته منډې ویې او هغوی صرف تصویران وباسي واپس راکوزېږي او په شا باندې تښتي، او څو به کې هغه تصویر هم نه وباسي، بلکل راځي نه. نو داسې کار نه دی پکار. مونږ په خپل مشر باندې فخر کوو چې هغه داسې غلط تحریکونه نه کوي او نه داسې د غلط تحریکونو اعلانونه کوي. الحمدلله هغه علما دي، هغوی له الله پاک دماغ ورکړی دی، الله پاک ولې ذهن ورکړی دی. د شیعګانو په شانتې ځان په چړو باندې نه وایي چې کله محرم راشي د ځان نه وینې تویوي، ځان زخمي کوي، ځان په چړو باندې وایي. بلکې دا خو یو عذاب دی. خدا خلک دا عذاب ځان لپاره ښه ګڼي، د ځان لپاره چې کوم دی مناسب ګڼي او ثواب به کې ګڼي. تاسو هم د هغوی په شان دی دغه جیل تلو ته خوشحالېږئ او دا ځان لپاره ښه ګڼئ، خو حالانکې دا ستاسو لپاره سزا ده، دا ستاسو لپاره عذاب دی. په دې باندې پوهېږئ نه. که په دغه جیل برو تحریک باندې خامخا عمل کوئ، بیا د تصویر برو تحریک مه جوړوئ چې صرف تصویران وباسئ او تښتئ، بلکې په حقیقت کې چې کوم دی بیا دغه جیل برو تحریک باندې عمل وکړئ. الله رب عزت موږ له نیک عمل توفیق راکړي. وما علینا الا البلاغ.